بخير. په پاکستان کې په مین سټریم میډیا، په ټلویزیون چینلو، په مختلف سوشل میډیا ایپس دا وخت مختلف ټرینډز دي، او په زیاتره ټرینډز کې ارشد ندیم په سر دی. ارشد ندیم د پاکستان جویلن تھروئر دی، کوم غشې یا نیزه چې ویلي 92.97 میټر، یعنی 92.97 میټر د پیرس اولمپکس 2024 کې نن دغه تھرو وشتی ده، دغه سیزه گزار کړی دی او ورلد ریکارډ جوړ کړی دی. او دا شانې د په تیر سلویخ کال کې یا سلویخ کال وروسته د اولمپکس کمیټې مطابق سلویخ کال وروسته پاکستان ته په اولمپکس کې ګولډ میډل ترلاسه کړی دی، یا د پاکستان لپاره دغه اعزاز ترلاسه کړی دی. سلویخ کال بعد پاکستان په آخري ځل په اولمپکس کې په 1984 کې 1974 کې ګولډ میډل ګټلی و. ارشد ندیم ته نه صرف مبارک شي، بلکې زما دپاره پکې د خوشحالۍ خبره دا ده چې د هغه په کور کې لوی واړه، بالخصوص د هغه مور او نورې زنانه ناستې وي، او د دپاره دعا کوله. نو دا دغه غریبو خلکو چې د پنجاب د میاچنو د یوې غریبې سیمې سره، غریب خاندان سره د په 2012 کې سټارټ اخیستی و. او انټرسټینګ خبره چې تیر ځل د اولمپکس کې دویم یا دریم نمبر راغلی و، نو د ده د پلار نه یو رپورټر یا صحافي تپوس کړی و چې تا ته څه قسم مرسته پکار ده، څه قسم امداد درته پکار دی حکومت نه. نو هغه ورته وی چې مې جیون داجې، یعنی زه لا ژوندی یم، زه څه مړ خو نه یم، زه خپل کار کوم. دا د هغه ډیګنیټي او سیلف ریسپیکټ او انا ښیي د یو غریب خاندان، د یو غریب کس. خو دا ده چې انعامي رقم، او بیا دا چې د دې تر څنګ د خلکو د طرف نه اپریسیشن، او ورسره ورسره سپانسرشپ، او د حکومت لږ ډیره سرپرستی، بیا نه صرف د دغه یو کس بلکې د ډیر د خاندان د ډیرو کسانو مستقبل بدل کی، یا په ژوند کې لږې آسانۍ پیدا کړي، لږې نه ډېرې زیاتې. نو دا پکې ډېره د خوشحالۍ خبره ده. ټول کلي ولس خلک یې خوشحاله دي. او بل دې کې دا هم ده چې په ځوانانو کې نه صرف دا چې کرکټ او معروفې لوبې، بلکې هغه لوبې چې هغه صحتمندې دي، نورې د کرکټ نه علاوه، د هغې په خلکو کې یو اویرنس راځي، او خلکو ته دا احساس کیږي چې د کرکټ او فوټبال واقعي تر څنګ نورې هم داسې لوبې شته چېرته چې بنده کیریر جوړولی شي، نوم پیدا کولی شي. نو دا هم د خوشحالۍ خبره ده. او البته یو کس آینه درخانۍ ټویټ کړی و چې په ټویټر باندې چې موږ ورته د پښتونستان اعزازي شهریت آفر کوم. دا خو یې خزراه تفنن یا مزاح، خدا ده چې دا د خوشحالۍ خبره ده. لوبې د ښه صحتمند ژوند، خو صحتمند انساني معاشرې لپاره ډېر ضروري دي. او زه یو ځل بیا دا تکراروم چې هغه غریب خلک، د مور او پلار، د ده د خاندان خلک چې هغه دې ته نه صرف خوشحاله دي، بلکې د هغوی په ژوند کې معاشي آسانۍ، او دغسې په راتلونکي نسلونو باندې د ایجوکیشن حساب سره ښه موقع پیدا کړي. نو دغه خلک د هر ملک، د هرې سیمې، د هر ځای، د هر قام چې دي، هغه تشویقول پکار دي، ځکه دې سره نور ځوانان دغه لوبو طرف ته، دغه سپورټس طرف ته، دغه پورم نه پیسفل اکټیویټیز اړخته راځي، صحتمند اکټیویټیز اړخته راځي. او دا د ټول انساني تهذیب بیا شریکه ګټه ده. یو ځل بیا ټولو ته، او ارشد ندیم ته بالخصوص، مبارک شه.